دا به زیاتې وي که زه ویم یوازې ما کې نشته، بې لوسه مینه دې څلور کونجه دنیا کې نشته. د زرپرست زړه د خلوص صدق خالی وي، دا رنګ سرنګ کبان چې اوچو شګو د صحرا کې نشته. د بل چې بد وایي د رسل خپل صفت به کوي، دروغ به وایي چې څوک وایي بد په ما کې نشته. که دوه مین شونډې په مینه د یو بل ښکلوي، زما په خیال کې څه ګناه په دې ګناه کې نشته. که د چا مینه او مستي دنیا ته عیب کاریږي، دنیا دې ووایي چې عیب دنیا کې چا کې نشته.